Харов Лорович. Kovitarani, Padauranki, Akudadi, Kimal, Prolay Traman, Mudarizu, Biama. Kum varakum, Sridjer or Pas, Pradegron, or Final Zama, Wurasawi, Arjid, Kodajwan, his Sada, Kukushish Kodaka, which could have been a Tiniruku, or could get the Masaka, our latter last of you. Professor Adessa, who zikered the work in the Prostano of the Watan, the Tepak of the Night Pakim, for the Dumra Katarwayam, Tara Akum, Vice the Sportsmanan, the Akum Halishan, I want to see the Navlart, Pakul Kiliki, Pakul Kurki, Pakul Kahliki, the Kidmatwiki, of the Source Bokhuri, Байт дагаз банан дага халай да хабар вотсанди чараван дор нада клашин кофти нада бабуди нада зуу на хелиди чараван дор да интернет да компьютер а да жди технологии ди хара ве ком мурча хар чуки да хара зата сую мур байч перди бани суеш ну уку чда планкей ди а да планкей ди да нормалуи ди да нормакшлей ди мур что ливио мур кошиш таку че мур да хпол ватан دا نوی نسل او دا کام پا دی خبر کو چه زموش تکازی چیشتی زموش ضرورتون چیشتی پر روان وقتی دا دی نسل دا دی خوری دا دی وطن کم ضرورتون دی نوگه چیر مرد عوض جوله چه اموش ترا پیش چده که چیر مرد ناشو چو چه نم پر دی رو بانی پیزه کنجنه رو پلنکی شو وقتو دره کنجنه رو پلنکی لیکن علم دی سوشتی دا کام سوشتی دا وطن سوشتی دا بچان سوشتی که دا کم کام سر دا وطن او دا کام و دا بچان سوشتو او دا غد مستقبل سوشتو نوزه دا تسلی در کومه چی هیت سو با دنیا که یو طاقت ما هر دنی دا خبر که دا پا کارت کمی که دا پا افیسل کمی که دا پا دفتران کمی که دا چالا تالا و دی پشتون کام تا حقه ایسی کن کری دی دا غا پا وین نکی آغا جین یشی دی چی دا دنیا سپر طاقت دنیا هر قوت دنیا هر طاقت به هیچ کله در ځان سره نه کولای په ټیک خدای دا صلاحیت یوشي دي چې غیرت کې ور کوي دي ننګ ور کوي دي شجاعت ور کوي دي صفا ور کوي دا نو دا نو څه خدای را کوي دا نو موږ ته نامره کا خپل شي نه جاي نه څه خپل شي نه جاي څه خپل شي نه د دوه څه دنیا سپور په اور خپل شي لیکن یو شي د مصاحبه څه ده چې موږ په اپس کې دي اتفاق یو موږ په اپس کې د ملنه قرباني نه ورکړي پروا نه کوي زموږ فرید در شایسته زمرک در مختی زمرک در شایسته او در صاحب در مختی یا دی خوش محمد در شایسته از غرب چای در مختی در دا خبره وسول چې موږ علاقه یې سپورت کمیټي عوامي ګروپ یو ګروپ ګروپ به هیڅ په مشتي کې نه یې خو صرف دا قدر پرې چې کوم سړی د کوم شي لایقت لري کوم سړی خدمت کولای شي کوم سړی وخت ورکولای شي او کوم سړی دا خلک دا علاقه دا منطقه په امن باندې راوستلی شي په اتفاق کې راوستلی شي او ښه سوچ ورکولی شي نو موږ باید د هغه ملګرتیا وکړو او هر هغه سړي ته چې هغه په دې علاقه کې مسؤلیت جوړوي یا نفرت جوړوي یا منفي سوچ راوړي باید موږ د هغه خلکو مخنیوی وکړو نو موږ زړه خو مې غواړي چې ډېر مونږ درس وکړم خو بېرته وخت کم دی تقاضې ډېرې دي څوک په یوه خاطه ځي څوک په بله خاطه ځي خو زه د خپلې جانبه و دواړو کمېټې ته د دوه دوه زرو روپۍ اعلان کړم دواړو شمال ته د دوه دوه زرو روپۍ اعلان کړم که چا ګټلي یو که چا بایللي او د خپلې جانبه و سپورټ کمېټې ته د لس زرو روپۍ اعلان کړم د دې څو خبرو زه ستاسو اجازه غواړم ډېره مننه وسلام.